بسم الله الرحمن الرحيم. اتخذ الله ولدا اور يهوديان و نصرانيان وای اتخذ الله ولدا چې الله رب العزت ځان د پاره زوی پیدا کړی دی. سبحانه الله د دیشانو صفاک دی. بل له ما فی السماوات والارض بلکې په اسمانو په مځکه کې چې کم شان دی. کل له قانتون دا ټول د الله تابعداري کوي. بديع السماوات والارض الله پیدا کړی دی اسمان او مځکه. و اذا قضى امرا فانما يقول له كن فيكون اور چې کله الله د یو شی په باره کې فیصله کوي فانما يقول بس الله وای واغه شته كن فيكون پس او تاسو وسی بس هغه رقم وسی. دا د سورۃ البقره آیت نمبر 114 اور 119 په دې آیاتو کې الله رب العزت د يهوديانو جوابات ورکړي. يهوديان و نصرانيان قالوا اتخذ الله ولدا دی وی چې الله زوی. يهوديان وی وقالت اليهود عزير ابن الله عزير د الله زوی دی. اور نصرانيان وی وقالت النصارى مسيح ابن الله. اور بعض خو بیا وایي چې فرشته د الله اولاد دي. حقیقت دا دی چې یو شی د الله اولاد نه دی. دا دی غلطی عقیده دي. سبحانه اول جواب دا دی چې الله پاک دی. الله د دې شان څخه پاک دی. الله خو محتاج نه دی چې اولاد غواړي. اولاد خو د محتاجانو کار دی. اور اولاد چې پیدا کیږي د اغزه مخکې به غنده نظام بستا سره الله د دې نظام څخه پاک دی. بل له ما فی السماوات والارض دویم جواب پاسمانو پمزه کې چې څومره شان دي دا د الله د پاره دی او د الله مخلوقات دي. دریم جواب کل له قانتون دا هر څه د الله تابعدار او فرمانبرداري کوي. زوی د دې د پاره چې انسان ازما تابعداري او کې ازما فرمانبرداري نو دا کل کائنات چې د الله فرمانبرداري کوي به د اولاد څه ضرورت دی الله ته. بديع السماوات والارض اور پاسمانو ځکه دا ټول شان الله ایجاد کړی دی. بدی ودی ته وای چې نو شي مخکې وجود او تصویر نه بس اول وار یو شی جوړ سي نو هغه ته بدی وای. بدعت هم د دې څخه جوړ دي. الله نبی فرمایي کل بدعت ضلاله هر بدعت ضلالت د دې صدا مراد دی چې په دین کې نوې خبر او داخله لکه چې داخلي سوي دي پورا دنیا کې دا مستد هر سړي ځان ته دین جوړ کړی دی. نوې خبرې کې دین هغه دی چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم بیان کړی دی په حدیثو کې راغلی دی. به هر حال الله فرمایي اذا قضى امرا فانما يقول له كن فيكون. او موږ چې کله الله رب العزت وایي چې فیصله کوو د یو شی په باره کې نو یو شی ضرورت نشته کن فیکون و دا کار ته حکم ورکو هغه مکمل سي. د الله په حکم سره د پوره کائنات په وجود کې راغلي دي اور د الله په حکم سره د پوره کائنات واپس ختميږي هم. اور دغه مړی وو د مزکی او د هر څه چې دی دا په یو لفظ کن باندې راغلی هم دی په وجود کې اور په یو لفظ کن باندې ختميږي هم. او زموږ د پاره په دې آیاتو کې درس او پیغام دادی هر هغه نسبت هر هغه سوچ هغه ګمان د الله او خواته کول چې کم د الله د شان مطابق نه دا حرام او ناجایز دی.